بسم الله الرحمن الرحیم کس ندید گم شد زری را راست راست خدا مجیب خدا است یا بدوخ تسر جن حاضر شد په حکم د خدای په حکم د حضرت سلیمان بن داود علیه السلام کالا کالی نکالی چل چلانه چل توس جنات حضرات ادمزات شیاطین تاویزات شاید وای ته یو لا ګروپ پورل 50000 یو لا زت بل کار کلی در کوم مال کارو کو اول کارو به سلای عائشہ با چې و دې نکړه ها ها دا د سره غلی ګران شریف ګران شریف چې د اسماني دی جادو د اسمان نه راغلی دی دا دواړه دی خو جادو مسلمان سره نشي کولی زره جادو خلاف یا ته چې جادو سو کم نشي جادو په قران نه کیږي قران شفا ده او تی شریمم بسی کرو سوا هم سری بم بم تی شریمم بسی کرو سوا ها هات باندو خطوڑی باندو سیگی سچ پلیتا باندو دارو باندو سکا باندو ستا کے ست سے باندم ددی غلی سلفایوان باندم چل باندم چلا باندم پو کم دا اللہ باندم ددی غلی سلفایوان باندم چل باندم چلا باندم پو کم دا اللہ تا ما تو وقتی ویچی ما تا زما دا پلار پتا نشتا چی دے جادو کئی بلکل جی ویلی دیو بلکل اس تا دے پلار تو ویچی اس پا پدیزے چاڑا کی گی دا چاڑی عمل پی ہوکا بلکل جی او دے ویکن بلکل جی لگتا تا پتا شتا چی دا عمل دے کئی بلکل جی خوبا بلکل دا مسلمانی دا قرآن کئی ایدی آوالے میں بوری نا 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 یو میں تلگ دے قرآن دادا چی ویل دا چاڑی عمل پا بلکل دا قرآن دا قرآن دا آیات نا بپی کئی جی انشاءاللہ اللہ عزیز چی کم دے دے بنی سیزی او دے جبی نا پوری ہوزی عزیز پیس رگی لکا انگار مالا تاسو لگ ذلی شے دے چی پی دا چاڑی عملو کی دا قرآن پا آیات بانے دے با دا جب بین سوشی دے جب بلکل ہوزی با انشاءاللہ لکہ دے بین سیزی دے با سیزی بلکل بے خطی لکہ جب بے سیزی چاڑا کئی تا دا قرآن پایات آو جی بلکل نیر زخو مسلمان ہم زخو دانا ونم زخو ہم چی قرآن طول شفا دا بلکل جی دا قرآن پایات سنگ کی گئی لکہ تا شفا دا کنی جی دا شفا دا پارے مونگو استعمالو دا شوڑی جب بے سیزی نو دا خو شفا نشوا قرآن بے فر گر تا اوس وی چې اون سره وکه شیرا سره دغه لکو کو زما پاله بده می کړل بالکل زما ریکارډ بره بیا دل ترا شکین دل ترا شکین یو منټ دل ترا شکین زما په دک کې یقین دی کسه ګورته خو لاغت عمل ما ته وښه دل ته کین پرې خبرې باندې ما پرې یو منټ پرې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو کتونکو شاید خان شاهدم دا محال موجود ام پا بونیر امبیلا کی جی دلتا اطلاع راغلے ویو جادوگر دیو دیر غٹی روپے علی خودیر زیاد دیر غٹ ذہین مداری دے داگے گیرے دل گران دی منگ با خپل تکنیک استعمالو چی پہارا طریقے اگر گیر کو اگر جادو تا اگر ورسو چی واقع دے پا خپل اقلو ہوئی چی دا جادو زکوم جادو کی پا اسلام کی جادو کم خلقی چی پچا کی ایمان نہیں کبیا کم مسلمانانو جادوی زدکڑے نظرم چی پائی کی ایمان نشتا خو جادو مادو نشتا جی دوی زمانگا استاسو سوچ تا وہم وروا چی زمانگا استاسو ذہنونو کی وہم وروا چی و دا وہم دا وجہ انسانان ہوئی ریگی رازی پاغا زمانگ چاپا دا گورو چی مخ کسی کی گی منگ با قسم قسم تکنیک استعمالو گورو با زمانگ سرو سی رازی خپل کاریگر لایا اب شابر مردان نوشہرہ سوابی چار صدا کوہاڑ اور بنوں میں اے سی سروس اے سی انسٹالیشن اے سی ریپیئر فریج ریپیئر اور اے سی کی خرید و فروخت کا پروفیشنل سروس کا ایک ہی نام خپل کاریگر رابطہ نمبر 0336415555 السلام علیکم وعلیکم السلام السلام درو الحاج الحاج پورا نام دے صدا الحاج الدین الحاجدین خیلدہ سمر وقت نام لیا تو کہا یارا تقریبانی بے شپگو کالا ہو بکی شپگو کالا دیو شما دا کسان امستا سر دی نا داستاسو کسان دی داستاسو کسان دی ٹھیک تا دا غزم اخپل کستی دی چه سنگ رال لکنن مت اندازہ لگی دل دا خومن لکنن جی جی ٹھیک تا تاسو پا جالی پیرانو پس گرد حمالم اللہ پاک دور سراکی جمون پوئی گو ریزلٹ میں دل سنگ راویستو دا تمہیں داوی ویچ ہیش شے دربانی نشتے جادو دربانی نشتے تاویز دربانی نشتے کو مولانو للاڑ کے دے چی غیتا سو تووی چی تابانے تاویز جادو شتے میں دا شے پتا نشتے دا جی تا سو سوی تا سو پی جندل چی دا میڈیا کسا بس دا خوزان لخپل عمل دے کھانا دا گورا تا سو تا غزر دیر زیاد گورا مدامای وزویر تا سو دا غزر دیر زیاد تا غکی نظام راشا
یار در آغلی را دیتا سو دیر زیاد خواه خیلی ماشاءالله دا استان ازوان دیتا سو دیر زیاد خواه خیلی کنه کمینتونه زب اخپل ورکو ما تاسو کمینتونه بیگا ما خیلی مردان که وای که سزایی که تاسو یار روجه داو دا روجه داو بس که توبه و بس اغا سری تا چیره بیگا نا ویس یار زمار ریجی برا که اغا ستراوالا نزاقا خبری ما باری مونگا گورو شاید بایی تاسو پخپل ده سمر وخنام لیا تو کار دیسه کار زمون والد سیب چیره ده کانا غربان مازوم ده روزی خان پیر سیونو میره ده بازار که پاتی کیگی نا اوس کمزور شیر اینا پس زلی گیا ما تاسو سره علم مو کړی که څه دي یاره علم خو زما سره بالکل علم نشته دی بس دغه که کتابونو ته ګورو ستاسو سره روبرو پراته دي دې کتابونو نه کوئ په طریقه باندې مونږ دا کار کوو د دې کتابونو نه مثال دی کې چې څه دي بس په هغه طریقه مریض ته ګورې په دغه کې طریقه باندې دا معلومات څنګه کوئ چې یاره په دې سړي دا سشته یا نشته دغه باندې مو لږ پوهېږئ په دې باندې دا سیاری دی بریجونه دی انسان د نوم سره آیا مونږ وای چې دا کومه سیاره ټچ کیږي نو چې ښه سیاره راشي نو مونږ وای دی سپاره خو چې غلطه سیاره راشي بیا دا ټول علی ب جیم دال زال ری دی د دې په مناسب مونږ ته چې دی دا خپل هغه علم نجوم هغه ابجد هغه حساب کتاب ابجد دا ټیک دی نو که ټیک نه وي نو اوس په تاسو دا خپل کسان په خپل ووایي که نه دي چې راغلی همکانه سلک ډېر علم پکې مونږ هم کړی دی ولې نه دا ابجد دروغ دی نو ټیک ده کنه یو سړی ما لس ګزه ټوپ والی بولې دا ګزو دا میدان ستاسو کسان را دن شو بابو سیب دي سیده کنه راته کیناستلې وي زمون کار را والا وکړه ستاسو پرو برو دی مول مې نوم دې سره نوم راکو مې بابا یې شه در باندې نشته چې دروغ وي ما ورته چې خو پتا جادو یې پتا تعویذ دی زما د نوم حساب لګو کا د سباره کی چې په ما سشته کنه زه دې پویم تا ته خیمه دې غلط دې کې صحیح روالا نوم دراته وې پوره شهید دی پوره شهید خان شهید خان وکی دا وسو بسم الله الرحمن الرحیم کس ندید گم شد زری را راست راست خدا مجیب خدا است یا بدوخ تصور جن حاضر شد په حکم د خدای په حکم د حضرت سلیمان بن داود علیه السلام کالا کالی نه کالی چل چلانه چل توس جنات حضرات دمزات شیاطین تاویزات شاید وای ته خپل تعویذونه بجیب کې ګرځای چې آیا په ما باندې چا تعویذونه کړی دی که نه دی کړی نو تا ته به سړی څنګه ووایي چې په تا باندې تعویذ دی نه لکه زه خو ستا نه ځان پوهیم په ما وشتې که نه شته په تا باندې وسو یاره خو داسې به درزه وم چې د نظر تعویذ او د محبت تعویذ خو در سړی سره وي خو غیر تعویذ در باندې نشته شته یا نشته تعویذ ما سره نشته شي مې واله لکه په ما جادو شته که نه شته جادو ګوره جادو چې دی دا نوم دی شهید بایي دا هر سړی نشي کولی زه چې درته ووایم که نه جادو ډېر ګران کار دی جادو کیږي همیشه په مردارو باندې په مردارو کیږي او په بیلمازی حالات کې کیږي بیا مسلمان خو د سره جادو نشي کولی داسې غول خوراک دي چې یو مریض راشي یو مولا له راشي یو دمګري له راشي هغه ورته وي دا په تا جادو دی دغه د ژوند سره لبې کول دي مونږ د چارې ژوند سره لبې کول نه غواړو نه داسې چې لکه مثال مریض راشي ما مقصد باندې تاسو اوا جادو چې سوکي هغه د ایمان نه خلاص شو بالکل ځکه اوا قران کې شفا ده بالکل قران سوک بیماری نه ده بالکل بالکل زما مقصد دا دی اوس تاله زه راغلیم ابجدو ما ته اتوي چې د ابجدو حساب دروغ دی دوکه ده غلط دی تا وایي چې دا ګز او دا میدان خبره د دغې د دې ابجدو زما د نوم انسی راواړوه ستا د نوم انسی به هم زه راواړلومه وکیره او د دې مې هم راواړولې اول هغه یو سړی وویي خو څه نشته زه په تا پوهیم تا سپي دنه غوږ وړو نو وي ته اول غوږ وګوره بیا په سپي پسې منډې واخه تا چې کوم کسان ما له راوسته ته اول د دې نه تپوس وکړه چې ده تا له غلط رپورټر کو صحیح رپورټر در کو چې دوی ته ما وایي چې په تاسو څه نشته اوس زه درته ښیم که نه چې څه شته که نشته شاید وایي داسې کار دی که نه ما تا ته وي زه مولا نه یم زه دمګری نه یم زه ښه د ټاپ کار کوم او ښې پیسې لم دا نه دا میډیا والا به ما ګوري د پچاس تنه واره تر یو لک روپو پورې زه پیسې لم د غریب سړی نه کار هم کیږي که نه شاید به داسې نه که نه نوم نامه دې څه واخېست پوره نوم مې الحاجالدین دی الحاجالدین په پیر صاحب مشهور یم پیر صاحب باندې مشهور پیرانو ډېر پاکه نامه یې عایشه پیر مانه څه ده پیر مانه جي زه تاسو ته دا ووایم که نه پیر دا نه دی چې دغه دې غټه غټه ګیری دغه دې غټ غټ پټکۍ دغه دې پیر دې ته نشي ویلی پیر چې دغه یې کړي طریقې کړي عملي سلورو طریقو کې عملي غته پیر ویلی شي دته پیر ویلی دته پیر ویلی شي
چې مطلب دار چې ریکاپ پوخ کړي او استاد ول سند ثبوت ور کړي دته ته عمل ویل شي سو کامل وي سو پیر وي لکه ستا په ذهن باندې تا د غزد کړه کړي چې دته یو ته مړه دی پرې نه نه خیر وای نو وای هغه پوهه دی نه نه ٹھیک ٹھاک ستا خبر سی پیر وي استاد ستا شاباش صحیح شو استاد مقصد استاد کم سړی ته ویل شي لار خودین کې لار خودین کې هر یو چې د استاد دی کنه او د مرید باندې صدا وروار مرید خو مطلب دا د شاګردی کې شاګردی کې اصل کې د ابجد او غي صاحب ما تاسو ته تاسو زما را وی نستو ابجد او با سم به خو چې اوس پتا کې یو شی یی نو ته خو زه تا پی جنم ته ما پی جن ستاد د غزه څنګه رو با سمجه ته همیشه به د خلکو په سي ګرځي ته خو رو با سکنه چې ما ته پتوري دا خو مال چا کړی نه شاید بای ګوره دې کار دی کنه وګوره پیسې به راکوې ګوره زه سې چې دې ټک کارم نه کوم یو لک روپۍ پیسې به ګوره زه الم زه خیراتي کارونه نه کوم ګوره چې دا میډیا والم ګور مال چې څوک راشي کنه زه تا هم اول به پیسې راکړې 50,000 لک روپۍ په خدای یقین نه دالم دا میډیا والا ټول ما ګور دې خو ګوره هغه ګاډي درته ښکاري لیدلې مې شهید به زه تا ګورم زه تا راش په ګورم لا مې لاو شل ته بازار نه یاره راکته لاس حکومت مې لاو شوی کنه زبد الله په امت کې نه ما دا وکړه لکه ما ته پرې لګنه دا موبایل دې بچی لګ باندې نه نه دا مونږ نه یو کوي کوا مونږ نه کوي خیر دوست یو تا یو لاکھ روپو پورې 50,000 یو لاکھ زت بل کار سلای در کوم مال کار او خو ول کار او بیک سلای عائشہ با چې و دې نکړه اب جد تو سی و زور ته غلط و نو ټی ما ته صحیح ثابت کزه بیر ته غلط ثابت و تا ته زو ته غلې شه بابو سیب دی وی تی ما تا صحیح کا زبر تا غلط ثابت هم دی وی زبر تا غلط هم تی ما تا صحیح کا ما صحیح کو تی ما تا غلط کستا کسان را غدی دی ما دلت غلط کو ما صحیح شتی دی حساب چه دی پا کم پانا کلی اغا مال را کلی اغا پانا بده دی سری داری دا زان لگو رایی اپارین دا غل زیارت ورځ مې په کلی کې لیدا ټیک شو او اوس په کې نن د زیارت ورځ ده کنه نه نه دا زیارت مې په کې دلته ور کړی دی دا یی ته دې زیارت نه مې ولې حساب شروع کړی نن دې اتوار ورځ ده نه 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 ورځ په کې په کار ودی اتوار ورځ کنه نه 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 دا داسې خبره نه ده چې ته به ورځ حساب کتاب کوي ته به سړی د نوم نه حساب اخلي د نوم حساب دی وکړه چې آیا د دې زیارت سره په ورځ باندې نه کنه ګور تا کوم چې دا جدي حساب کوم دی نن د سورز د اتوار نن بته د اتوار ورځ ورچې مثال در کوم خاص تا په حساب باندې نن د اتوار ورځ د سبا د سورز دور پسې سبا د ګلو نن ز سيومه سبا د ګل پر ورځ انسی بدلې دي بدلې دي سبا ورځ چې مریض راشي حساب به بدل راځي کنه راځي چې د ګل ورځ ورواځي نه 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 دا د انسان د نوم سره چې کم ټکي زغ کیږي سیاره راځي کنه نه دا به ته په هغه عمل باندې ګوره قران شریف قران شریف چې د آسماني دي جادو د اسمان نه راغلی دی دا دواړه دی خو جادو مسلمان سړی نشي کولی زره جادو خلاف یا ما جادو سو کم نشي جادو په قران نه کیږي قران شفا ده ما ته د سوي چې ستاده خبره صحیح ده بالکل چې جادو سو کوي ادم مسلمان نه خارج شو کی ایمان نشته خبر را لده ابجدو صحیح شولا په ابجدو تاسو حسابونه کوي مثال ته په ابجدو کې بلې پتار کوي سو کې پلیش تو کوي دا هم نه کنه سو کمیس پلیش تو کوي دا تو کرا صحیح شولا المغرب الله چاله ور کړې نه ها اوس زین علمان وي چې په پیغمبر علی سلام جادو شیو شیو ارته دې خو یاره ته لګ ما پرې ها ها ما ته خبره کو ته ما ته خبره کو دین کوي تاسو چې کندې ته دې ما زور غته دې ما سره خپل خبرې کوي کنه زه به جواب ورکوم زه لګ ته ما پرې دې ته موږ سره نه ته غلي مثال بیا علما وایي چې پیغمبر لګ پرې نه نه ته غلي ها بیا پیغمبر علی سلام تا وخیر علی وخیر علی اور دې بالکل بالکل واخه نو پکار دې چې هغه د وخت پیغمبرو صحیح شو هغه ته د جنات ویلې وی هغه ته علم راغله ورته ویلې چې پتا جادو دې الله تعالی وحی راولې بالکل علمان دا وای هم دا شوی کنه وای کزه غلط وای بالکل نو چې د وخت پیغمبر الله تعالی ګرانو دا هغه ته د هغه د جادو پتا نه لګې د نو دا سمره ناس یوازې تنو دې عملیات والے ته څنګه پتا لګي دا جواب راک نو ټیک ته کنه وس دا غزو د میدان تاسو ورشه کورته ګیس راولای چاړه راولای اوس په ګورو چې دا چاړه تاسو پرې میپل کې سوک مخلا جبی لوړی زبې مولم تاسو به مولای
کچری تاسو وول دی جبیلا لز روپے ول عزت درکم خو کچری ما پر خپل جبس یا خکړه دا سره چاړو لز در بتا سورا لکستا مقصد ته اوس پګیس چاړه سره کی بالکل پجب بیان پر ناس تو خلکو کی چا جب وارول ته ول لز روپے ول موږ سرکش ته نه راغلی چی نه لا کلام به منی کنه لا کلام خو چا وی چی نه منو ام دا تارا تو چې موږ دې پروګرامونه ګورو موږ د الله د کلام نه انکار کړي زما په هر پروګرام کې زویم چې قران سي دي بالکل شفا شفا ده استاد هم وی چې قران ټول شفا ده صحیح شو کم سړی چې جادو کوي نو هغه کې ایمان نشته کافر نشته صحیح شو اوس زما اوستا خبره په دې ده د علم غیب چې تاسو ته څنګه پته لګي چې په دې سړی جادو شته او نشته جنات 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 کم کسان بل سڑی ولی گنی بچے لستی دربانی شیل دی دربانی دا زمو خپل یو حساب کتاب دی تا ته مو کم چې دا لیکلی شوی دی دا په دوبۍ کې په یو جیل کې لیکلی شوی دی یو بنگالی د خاص لاس لیکل دی بیا موږ لاره وړی دا کستې دی نه دی شوی اړی دی په دې باندې موږ د حساب کتاب کوو د دینه موږ د حساب کتاب کوو موږ نه خطا کیږو شاید بای نه نه زده پویو دا د بنگالی د لاس لیکل کارا صحیح شولا سن به پکې مور کې چې په کم سن کې لا په جیل کې لیکلی شي دا سوال د نزان په یوم او ټیک ته وای دا د بنگالی د لاس لیکل لی په کم ځای کې لیکلی شي دوبای کې دوبای کې په جیل کې لیکلی شي د جیل نه بیا تا ته راغلی بالکل دې سي دی او مرګ لري بنگالی مسلمانو نه هر دا خو بغته پدې یو مسلمان د هندو دی د دې بنگالی تا ته علم نشته نه نه دا مال مسلمان نه وړي دي کې دا لیکلی دي صحیح شو بی 21 اپریل تا 21 صحیح شو سلسلہ جوزا عمل تا خو د چا د لاس لیکل دی قران نه نه دی ثابت صحیح شو اوس د بنگالی تا تا علم نشتا چې دا بنگالی مسلمان دی که هندو دی ته په خپل خپل وی بالکل اوس په دی لیکلو باندې به تی حساب کې د دین ته مریض معلومه قران سوې دی بارکی ندی سکار دی چې قرآن چې دین هغه شفا ده خو الله تعالی ایله والی رئیس دی ډاکترانې رالیږلي دي دم درود رالیږلی دی بالکل دم دروشته که نه لکه سلام قول من رب رحیم دا بالکل د زخرو لپاره هم ده مار سوکو چې په دې باندې زخر ایستې چې هر زخر دی چې الله په شفا درکوي یو بسم الله د کینسر زه خو شهید بای د خپل کار نه مطمئن په دې ما چې الحمدلله لا تر اوسه چا دا نه دی ویلي چې زما کار نه دی شوی غلط فهم پراګ ورته هم ته په ما مطمئن نو ته وایا ته وایا ته وایا نه نه خیر شهید بای تا ته نه پوزيګا نه نه ته غلط څه سر زه خبرې کوم زه که څه خبرې کوم چې کار ته غلط وایم زه درته غلط ثابتو ما ته په ما مطمئن کې دا کار صحیح دی صحیح دا دی کنه وکیل ما ته وګوره تاسو غلی شي دې زه مطمئنو ما مونږ ته ته جوړا غان خارو چې ما ته وګوره ته دې پرې روا ته دې پرې روا بابو سیبو ته غلی شه دې بابا وي چې زما لري خپو تلی سوځي او داسې خپو تلی بری وسوسي در باندې جادو شروع کوم ته زمانه کور ته ورسه وس په در باندې شروع کوم او لس منټه کې بخپل حالات ته ګوري جادو ګوره جادو کوتای زنه شم زه کولم زه کوم زه به تا باندې کار کوم د دې په مخ کې ته زمانه رو غوزه وس تر باندې کوم تا ته ما چې بابا تا ډیر وي چې خپو تلی می سوځي د مارته ګرمایشت دې دې وینه ګرمایش پدې دغه ما پتا جادو تعویز نشته دې سره کنه بابا سیبو چې زه دروغجن یم زه منافق یم زه نه پوهیدم نو ما وستا مرګرو ته چې پتا جادو دی پتا تعویز دی مطلب ته وروستو را لیدی د مخ ته علی ستا خبره خو صحیح شو تا د حساب کتابو کو تا ورته چې پتا سنشته نشته که چاله ور شي کې دی چې خلک درته پتا سنشته بیا زما ستا خبره په دې نه ده چې یا جادو شته یا نشته اول ان سوار ته واچو کنه زکه چې تاسو خو په میلان په سلټ سي ټول لکی زکه چې مونږ خو دغه خبره تر بنگال اړې پورې خوړلې ستا نه تا کلا ستا زوی دی نه به مونږ ده جنگی دی په کراچۍ کې تاسو میډیا والے ما سره دی ډېر پیښه ور هغه سره مزه جنگی دی ما ها سنو مې ده دغه دغه دی دا ساجدو میډیا والے میډیا والے نه نه میډیا والے دلال بی نه نه سر دی عملیات والے دلال نه نه میډیا والے اوس زما استاد کې مې خبرو شي خبرو پاګه کو بابا ته غوته وی چې پتا سن شي نشته اوس کوزه تا ته مجر ته پرړی دوکا دی وکړو نو دا به زیاتې صحیح شولا زه تا ته دا کار دی به تولې دی غلط دی
دویم خبر موتا یو خبر وکړه چې کم سړی جادو کوي اسی نو بل خو غیر دی نه خو خیر تاسو زما را جادو وګورئ زه اوس په ده کوم دی میډیا په مخ کې زه جادو کوم ته مسلمان تاسو ده ته وګورئ لس من ده ټیم بول کوم دی دی زمانه پاسې دی اوس په زه جادو کوم ما ولې وی نشته زه به غیر جادو کوم او د میډیا ولې به مینې تاسو به مینې په ته باندې زه به جادو کوم دی به زمانه یو خدای خلاص ته اوس په لوي زمانه باندې ته سره به زما منتری واوره چې زه کومې منتری وایم د میډیا والې به مولږ ماته غوږ شه تاسو اوس ماته وویې چې یاره سانه لږ خو ماته غوږ کېږه ته به دې باتروم ته ځې ته زمانه واړه بولو کا نیمه ګنټه لس منټه باتروم ته لړ شه ته واړه بولو چې څه کوي څوکې کوي ته یو منټ صبر چې څه کوي څوکې کوي څه کوي الله کې الله پاک له والا ورکړې سره سترګې ورکړې یو منټ یو منټ دینه مخ کې تاسو چې کوم سړی جادو کې ایمان نه نشته تا کې ایمان شته نو دې سړی باندې با کوي چې پتا باندې ځېفتونه کوم سړی جادو کوي نو هغه مسلمان نشي کېدای زه نه کوم بچا خو دې ټیسټ لپاره کوم یو سړی بالکل لا سره یو کا یو منټ پښید وای کوم فما یو کا خدای ته وکړ لري پډیر وګرځیدلې او ان شاء الله نن دا راته وای یو منټ بس زمام د کوم مقصد وکنه زه خپل زه تر اورسیدم بالکل تا وکړه بچي بالکل زه خپل منزل تر اورسیدم تا سړی اندو چې تاله علم درکړ ځکه تا تور جادو چې دکړې نو بس دا خو دې پن کې بار یو ولی ځکه چې نن تاسو را لمان ټرای یې نو زه تاسو په سچ مطمئنو ادو چې تاسو د کو خستان ایمان لاړو کنه دا خو منی کنه منی چې چې از د کو قران څه د پاره راغله قران چې د ګور جادو د اسمان نه راغله د خاروت او ماروت راوړلې قران هم اسماني دی قران چاره لګلې قران چې په پیغمبر علی سلام زو نازل شوی نازل شوی شفا د پاره دی شفا لري قران چې وې سب درته ملاوي خېګړه خوشحالی سکون آرام جادو چې کې خستان ایمان لاړو بالکل مې زده کړې اغست مې په سکر کې مې اغست لري نه شاګردي مې کړې دا شاګردي مې کړې دا یوډیانو سره ناس په شیخ خپل استعمال کړې مې نه دی وې چې استعمال خبره وس په استعمال اوس راشه کنه درا شه درا شه په دې ټیم کې بندوم وس وس په دې نه دا دې مراشه دې مو څو یو ملي ډرا مسلمان نه یو تمه پر کال 2 ملي ستا سنوم دی بچي نظام الدين ستا دې پلار ماتو چې دې ستا ډېر غټ پین دی او جی بالکل یم زما دا پروګرامونه نو متاثر نه ګورې بالکل جی صحیح خبر سز دکړه دې کړي یره جی تاسو کوم خبره کاه د حق خبره ده بالکل جی اسی او تفوس تر نہ کوم دمو چې دا زما پلار دی چې پلار دی په غلطی کنه حق ته حق وي مسلمان دی بالکل تیرګه کلمه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله چې پلار غلط کار کوي کنه اته وز نه غلار خې کنه خې بالکل خې با بالکل فرض دی کنه اوا بچی چې غلط کارو کې ذمہ وار سوک دی پلار دی دا تربیت پلار ور کوي صحیح خبر تا کومه نه کنه صحیح دی اوستا والد سه بو ختم خپل موبایل نیولې صحیح ده دا بابا مونږ راولې گو دلې حساب کو د ته چې پتا جادو نشي دا جدو حساب دی لکه دي کې حقیقت سنشتا صحیح دي پر یاب جدو کې حقیقت سنشتا دا چې ګرځم صحیح دي زموږ ورو ته خبر کې دا دي معاشري د خېګړې د پاره ګرځم چیر تاسو مور زی دي خلکو لا یو مې دې د پاره ګرځما چیر په دې خلکو کې دې مساته سم چې کیسو کې کوي الله یې ستافلار جادو یې زده کړي صحیح شو مون مسلمانانو مروبا کله چې وسړې جادو یې زده کړي د ایمان لاړو کنه یره جدا خو چې تاسو کله علم سره کې اندګه شریعت چته دي مطلب دې کې دغه شته جادو یې زده کول جادو یې زده کول جی بالکل حرام دي مطلب خو هغه جادو چې څوک پیس پیسې غټي چې رزق پی غټي په جادو باندې ګنا دغه غاړیتا مطلب دا خوشته دي داسې کنه چې په مقابله کې یو ساخر تا ته ناشته مقابله کیږي د ساخر ته ساخر ساتل شي او جی نور زنه په ما سره علم نشته خیر دغه علم مونږ سره نشته د بالا مانو سره نو دی خبر مونږ سره دا علم نشته مطلب دا چې تاسو خبرې نه مخکې کیم چې لکه د ما ولی سیف چې دي چرته هم د پیسو د پر جادو نه استعمال نه پچا کړلې ختمول کوي بالکل پچا هم نه کړې که تاسو کرا واست چې بده کس د جادو کړي زبم چې شیخ بھائی څه سزا دغه ځکه چې زما ستاپلار ته شي ما مطمئن کله که تاسو ته څنګه پته لګي چې پدې سړي جادو دي پدې زه چا مطمئن نه کړم کله چې دی چلی کړي دي چلی کړي دي مطلب دی چلی کړي هغه اغه چې کم دی دته مطلب یا د کشف په دا باندې وشي اغه سیستم ورته وشي او دی چې کم دی حساب کتابوم دا وکي ګوره د دې ست انسان خروپون نه وی کنه آتشي ابي خاکي نو دا دې ځان له پیل ډله کړی کم د سردایز دکه نه جی اسی ما تا نه دا تاسو نو کوجه ته د صفایو کما تا نه د حق سوال کې خود چې سړی مسلمانان یو کوي اته باندې غلار ختار دی پلار ته ویل چې د جادو کې د سړی ایمان زی پلار دامه کوي یره جی نن
ترنر په پوره مونږ ته پته نشته چې زموږ والي سب جادو کړل نن ته پته ولګیدل او زه ټول عمر دلته ناس یم خو نه د چاله جادو کړل او ختمولو خبر ارچا ته خو چاله کړل زما د مخ کې نه دی کړی او ستاسو پته ولګیدل چې تاسو پلار جادو یې کړی دی بالکل جی خو کړی نه دی جی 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 اوس تا پتہ لگے جادو اس دکڑے صحیح جادو اس دکے دے ایمان نہ لاڑے بالکل جی لاڑے اس دے پلار تے زما دے مخ ہوا چے پلار دا کار غلط تے نو جادو قسم نے دی کنے جی جادو ڈیر قسم جادو جادو بڑے قسم نے دی جی جی استاد چھوڑے رکھو لے خبر ہو پڑا نہ تے چاپ زی نہ یو عملیات والا چاپ زی جی مال راشا دا خو منی کان یو مه فقې پیسې له مخه خپل کار کو ما ته لګو کې خدای یګی نه دا دنیا به می ګو ما ته لګو کې دې کني تا وی چې چا پسې نه زما نه زما دا خبره حقیقت ته ګورې چا پسې نه زی یوم چا پسې نه زی دا مونشیات او ایس پروش دام چا پسې نه زی نه چا ته وی چې مال راشه دا خو منی کنه ما دا خلک په خپل زی کني زی په خپل غي پسې مزی جونم تبا کوي اغي لمزي یوازې تا نه یادوم چې څومره عملیات والی دی له خپل خلک راځي کمزوری مانو نے کمزوری تال راضی ما مطمئن کا سما تا سو ذاتی دشمنی خو نشتا ما پدی مطمئن کا چی ابجد سیدی زبتا تا دل تپو زرا کا گم دا ما ایک بم تا تا پرید بسم زمان نوم کا نستا کا سان تا مخ کرا لی گلی خبر ختم شو کنا گور اخو دا یو کسو کا سان را لی گلی زتا تو ایم پدی دنیا کی آواز تو خو عمل نی کنا دا مسلمان دا شاید وی دا کس را ترا مخامخ کا بدا بانی کار کم دا یو کس را ترا مخامخ جادو پی کئی بلکل پی کئی راش جی دل تکین کینا جی کیمرا مخامخ کئی کیمرا مخامخ کئی انشاءاللہ استا پلار جادو کئی تا باندې د یادو کوم او ته د نن نه تاریخ جادو کوي اکی ایمان نه جی ته ولې خامور ریډي دی بالکل فوز دی لکتی اس بیبي دا وب کې نه دا خو بس زب سو ګډ ګډ وډ مې لسته دا بچ دي ګډ وډ مې لس پکې خدا شر دیتا ته کس کې نه استو ته ودا الفا بم بم بوتي شری مم بسی کرو سوا هم سری بم بم بوتي شری مم بسی کرو سوا ها ہاتھ باندھو ختوڑی باندھو سیگی سچ پلیتا باندھو دارو باندھو سکہ باندھو ستا کے ست سے باندھو بین کے تان سے باندھو نہ باندھے تو ایک شور میں ہادیوں کی باجا پڑے تم حاضر ہو جاؤ تم کھڑے ہو جاؤ تم اپنے کاروائی شروع کرو ہاتھ باندھو ختوڑی باندھو سیگی سچ پلیتا باندھو دارو باندھو سکہ باندھو ستا کے ست سے باندھو بین کے تان سے باندھو نہ باندھے تو ایک شور میں ہادیوں کی باجا پڑے تم حاضر ہو جاؤ تم کھڑے ہو جاؤ تم اپنے کاروائی شروع کرو ہلا بندم جلا بندم بڑے اڑے بندم تار بندم بے تار بندم گوش بندم بر گوش بندم گوش برستا خان بر مغز دی انسان 330 ہر اندام بندم په حکم د خدای په اجازت تخپل پیر استاد چې د بنگال سودون کړي ما بند کړي په دې زنجیر چکو لاونه چې د بل جادوگر یاد جناتو په زنجیر بند شد بند شد په دور خد خدای په دور خد رسول په دور خد جمع قران مجیدونو په دور خد سلورو یارانو په دور خد سلورو پیرانو په اجازت تخپل پیر استاد چې سودون کړي کانا غربند بند شبچی ذلکم ذلکم سلطانی پیغمبر لکم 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 تسی مادری تسی قادری تسی جنات تسی آدمزاد تسی رگبی سی رگبی سی شیاطین ما خوزو بدا بادو تری منطقہ کالی کالی منتری مانتی جدو ساحر و ساحر و برو ساحر و مترو آدمزاد کالی بتری کالی بتری کالی بتری جہندی جہندی سلو سلو کے ادم ادم کے آزاد رگ بسی بن بن شد پو کم دا خدای پہ اجازت تخبل پھر استاد چھو سدن کے تکانا غور بن شما بن کلی بری زنجیر چھو کولا نشید بل جادوگر یاد جنات و پتنجی چل بندم چلا بندم پو کم دا لا بندم دا دی غلی سل پیوان بندم چل بندم چلا بندم پو کم دا لا بندم دا دی غلی سل پیوان بندم چل بندم چلا بندم پو کم دا لا بندم دا دی غلی سل پیوان بندم ما بن کلی پدی خپل زنجیر چو دا زړه تا په جادو باندې کوم بو کمل بد دی زماره طرف نه دی باندې باندې ها دې درې ورځې ټیم دی پاس او ګر دې درې ورځې ټیم دی ها کړه تا و سويچ په دې ټیم کې وکی دا کنه درې ورځې نو وسمه یو خبر نه دا درې ورځې پس بده واپس مال راځي لګ ما دغه کې زړه ته اوس یو خبر کوم تا وجود
دا سړی تا په جادو کې بند کو پورا شاید به زمون نمبر دی و د ته ګوره چې د باندې 60 کې وای ته وای چې سوای ز جواب یار ته لغله شه ما ته وخت شه ما تاسو په ذل لګی لغله شه صحیح مو ته جواب ده نه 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 لغله شه دې بند کړي دې باغ شي یار ته څه کم کل انسان نه مړه تا یو خبر وکړه د پیرانو خلاف ګرځي زه د پیرانو خلاف نه ګرځم ما ته اول چې پیروي استاد تا لار خودون کی تا سما هر پروگرام ګوره زما یار تاسو لګلی شي زه هر پروگرام کې وایم چې دا پیران نه دي مداریان دي پزانه پاک نامي خو زه باندې اثر شروع لري ګوره تاسو نه منه په دا عمل لګیاره یار ته لګ ما پرې دا ته اوس هغه ته وهم ورا چی ته لګ دا خپل بند کمنا تاسو لګلی شي کنه پروگرام اے ما ته لګ ما ته لګ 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 ما ته وښه اور زما تاوی د پیرانو ز خلاف نه ز د مداریانو خلاف نه هغه خلک خیم ستاپلار مداری دي په دې او پړ دې نه راځي یو منځ بر ته خیم کنه ګوره سما تاسو سره ذاتی دښمنی کو نشته نه مې کړې دې نه چانه یریګه ما تاسو ما ته وی چې زبا دا سړې په جادو بندو ما بالکل ته ما پرې د کزما خبره غلطه وکنه نو ما دې مارین رونس تا ما ته وختي وی چې ما ته زما د پلار پته نشته چې دې جادو کوي بالکل جی ویلې دیو بالکل اوس تاره پلار ته وی چې اوس په دې ځای چاړه کیږي د چاړي عمل پیو کا بالکل جی او دې وکړه بالکل جی ها هغه ته پته شته چې دا عمل دې کوي بالکل جی هو بالکل د مسلمانۍ د قران په دې حواله مې ګوري نه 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 یو مې ته لګ دې قران دا چې وی دا چې عمل به بالکل د قران د آیات نه به پکې جی هغه باندې به کیږي ان شاء الله عزیز چې کوم دې دې باندې سيزي او دې جبې نه پوری وزي دا اوس چې دې دې په سترګې لکه انګار مړه تاسو لږ غلی شي د چې په د چاړي عمل وکي د قران په آیات باندې ته به د جبې نه سوشي د جبې بالکل وځي به ان شاء الله جب لکه دې باندې سيزي دې بخ دې بس سيزي بالکل به ختم لکه جبې به سيزي چاړه کوي ته د قران په آیات او جی بالکل نیر زخه مسلمان هم زخه دانه مون هم زخه هم چې قران ټوله شفا ده بالکل جی د قران په آیات څنګه کیږي لکه دا شفا ده کنه جی د شفا ده لپاره موږ استعمالو دا شفا د شوري جبې به سيزي نو دا خو شفا نه شو قران باندې فلې سيزل شفا نه اول شفا نه شو ګور تاسو باندې دانه یا پس تاسو په لکه کیسه کیسه سپونی مونې یا چې کم دي سمرزي یو خو خیال کې دي چې دانی چې نه خکې جی اغه د پاره چې کم دی اول دی کس ته وای چې ګوره ته مې رګ دی اجازه کې بند راوي خپل جيب باندې د ورتي خو جی اغه چې کم دی په خپل پوند کې دی اغه بیا په دی کې دی جی نو دا د شفا د پاره ده شفا د پاره چې خو تاسو مجبورن زمو مو خو نه مجبور کړی چې تاسو زمو پلر ته مداري وای جی ګوره ضرر ته خبره کوم مداري ما الوي ګوره ګولا په مداري الفاظ ما ار ټایم ورکو د یو خبره وکړه چې یاره زب په د جادو کوم ما ور د خپل کس کې نو د غلطي وکړه ما سره څوک عالم پیر نشته ټول عالمانو زه قدر کوم صحیح شولا هر لار خودین کې تپیر ویلې کې دا څوک نشته دا بده څوک مرګره یو منټ دا بده څوک مرګره یقینو کدي تم ضرورت نه ځکه چې قران سړي شفا ده پر رب یقینو کګه جادو دی پدا سرو کې ځکه چې مسلمان یو کلمه ویللا ایمان دا عقیده ده او زه تاسو هم جادو سره ده وهم وهم دې کنه دې ستاپلار دې په جادو بند کو بند کو کنه نن د اتوار ورځ ده تا اول وی چې په دې ټیم به بندو ما بده خبره شي وا ا ټیم کې دیم سو لسته منټه تیر وتل اوس تا وی چې درې ورځې ټیم مالک فریدا درې ورځې پس نو لس ورځې پس پس بیا هم تا درین کوم چې سړی رو ورځو ما ته وښه خو اصل کې زما اوس تا زراغله بل سلو ما ته دا علم نو یقین وکا خو زما دا یقین نو چې زه به بونیر ته زمو خپل مسلمان رور به نه مچ یا به ایمان نه تیر شوی جادو به زده کړی تا ډیره د شرم مقام ده ته ډیر خپه شوم ګور یو منټ اوس به د پلار سر نه انځي اوس به د پلار سر نه انځي ما ته ګور ما د دې چې سوي تاسو ریکارډ کړو دا به علم ته خای کو چری وی چې د ایمان نه خلاص تي ها جادو یې کړی دی بالکل کړی لکه یو منټ فدی پیتوا پاتې شو فدی یو منټ فدی پیتوا پاتې شو کدا تاسو ویدا جادو کو نو استاد پلان نه تاسو ما ته ګوره کسې ورده په جادو کې ناراضي چې چا کسې ورده ته جادو وي ناراضي یو منټ دې په کسې ورده کې شاحت الوجوخ باندې بالکل انسان خرابيږي دا جادو کې ناراضي دا په جادو کې ناراضي اسلامي عمل له اسلامي عمل نه دا کسې ورده عمل په دمانه ما نه دې کړې کني دا د قران نه ثابت خبره یو منټ یو منټ یو منټ دا په جادو کې ناراضي تاسو دې پرې دې کنه ور والله ستړی مو کړم چا څه خبر دا په جادو کې ناراضي نه تا چې کله کینو په دې کیمرا کې ریکارډ دی چې کینه زه پتا جادو کوم جادو کوم بالکل تاول په خپل جبه ودرېګا چې تا جادو کو نو تا چې یاره بالکل دا په ما جادو کو د دې زه مطمئن یم په دې زه مطمئن یم په دې باندې ما جادو کو تاسو د مطمئنې دورې لپاره تاسو د مطمئنې دورې لپاره اوس دی چې په جادو کې دی یو سوال درته کوم ګوره زما تاسو زاتی یو منټ پرې دا زما تاسو زاتی دښمنی خو نشته
نشتا پول پټې نه داسې شریشت نه خود کلیمی ورو نه یو په غلطه ګور یو منټ ما ما ول واورا په مال جواب راک من الله تعالی پیدا کړو د مسلمان په کور بیا موږ ته په غوږ کې اذان شوی دی صحیح شو بیا موږ له اسلامي نامه یې خو دی دا بیا چې موږ د دنیا ته راغلي نو دې کې ډېر خدمت شوی دی د مور ګیډې ته راغلي صحیح شو اته نهه میاشتې مور په ګیډه ګرځولي د هغې نه پس بیا مور ډېرې سختې تیرې کړي بیا پلار ډېر تکلیفات تیر کړي تا خو منې که نه منې اکثر کو ته وګوري په دې جمې کې چې کله سړی په بلستن کې ګرم وي لږې اوبه پې توی شي که نه د ځمکه آسمان ورئ په مور باندې دا بچي متیاز یو کیږي هغه د جمې سختې شپې د بچو سره تیرې کړي منې که نه منې هغه پلار په غې کې ګرځي بیا د ګوتې ونیسي هغه یو منزل ته هر سړی وایي چې زما زوی دی د دنیا بادشاه شي دا اولاد ډېر خوږ دی جی دا خو ستاسو کلیوال دی په دې تاسو خفه کېږي ما ته ډېر بد ګورئ دا مردان دی خو لغلې ده یو بل نو هغه خبره مې دې پورې کوله هغه بچی بیا پرمختګ کوي څوک دې حد ته ورسي غریب د نیستۍ نه په ډېران کاغذونه راټولي خپل محنت کې بچو له رزق ګټي غل چې کوم دی که نه غل تا د مور د ګیډې څوک نه راځي نه څوک عالم راځي نه څوک عامل راځي او نه دا پیران چې ځانتوي تا د مور د ګیډې نه نه تا دنیا کې ګرځي څوک څه شي څوک څه شي خو ته پکې په غلطه تللی زما ورورې د خپل اصلاح دی وکړه دا کار غلط ما ول واوره ته خو لږ ما واوره زما خبره نه ده حالات وکنه نو ستوم لکه زما د وخریان وي خو چې کله دې مې پل تر وته نه یو بل چې په کمنټونو باندې نه دې حد تر رسولي افرین یو سړی چې غلي که نه د هغه خواله څوک نه ځي زه چې غلم ولې دا خلک مال راځي بیا تاسو راپسې ولې غل مې نه دی ویل پراډ نو لږ واوره که مداري او پراډي یو مې چې مې ثابت نه کړه ما تا تی پوزه به درته راکاږم زمبا درته مې ویلي وو که نه ویلي چې ثابتوم به درته دلته کې زما خبره ته پوره اورې نه نو ولې نه اورم دلته کې موږ چې رالو دنیا ته څه دپاره رالو الله قرآن راولېږو د قرآن مطابق د پیغمبر علیه السلام په سنتو به ژوند کوو که د دغې مور او پلار کیسه مې درته وکړه چې د دوی دعا په تا پسې د مور او پلار دعا زه پیران مور او پلار ته وایم منې بلکل دي که نه دي دي ولې نه دي مور او پلار ته زیاته دعا به د چا قبلېږي کومې مور چې تاسو راته نهه میاشتې سخته تی په ګیډه ګرځ هغې نه زیاته دعا به د چا قبلېږي کوم پلار چې په شل ګیر شو په ګوډ کړې ده خو اوس ته پیسه سپکه شوله زه راته اوس ورته د یاړي لاړه ده هغه پلار د دعا نه به زیاته د چا دعا قبوله شي ستا تعویز به ته زیات کار وکړي نه هسې تی ووایه نه نه ګوه تعویزونه څه نه ما ته غوږ کېده ما ته غوږ کې خو ما تا ته وویل چې دې خبر له به زه تا راولم اوس دلته کې به بیا موږ مرو مرګ حق دی که نه کفن کې شک دی نو چې موږ د ایمان مطابق زندگی تیره کړي او موږ مړو شو الله تعالی مو کلمه شهادت نصیب کړه نو دا څومره بهتره مرګ شو دغه دوه درې فوټه ځای کې به موږ ته رڼا وي که به نه بلکل د مرګ نه پس به واپس ژوندي کېږو که نه نو دا جادو چې ته کې رور مې ګور تا اوس وی چې اومې په دې مې کړې دي بالکل زما ریکارډ بره بیا دلته راشه کې دلته راشه کې یو منټ دلته راشه کې زما په دک کې یقین دی کسې ګورته خو لاغټ عمل ما ته وښه دلته کې پرې را خبرې باندې ما ما پرې را یو منټ پرې را دا یقین خبر نه لګ وښه منګم زه کې ناشو دا سو ګوتی دی او سو شوې ته هو شپ دی ډاکټر چې تعالی اپریشن کوي کنه نوم درې ګنټې ټیم پکې لګي نو ته بنه شي یو شي کنه یو شي به ته راځي دا دي سني کوستا سو بلې کس کې امیلی ما ته را مخامخ کا چې په کس ګورده کې راځي په چریکاب کې راځي په جنتر منتر کې ما سره د خبرې وکي چې زول جواب ورکم دا صرف دومره پاړه تل غلې شهر ته دې پرې دا هر ور دې پرې دا ما دې پرې دا نه نه سیاري پرې دا دې بلې ګي دا مېلمانی دې وکړه اے ګلا پد ته خټېټ پیسې لما خې په غټو روپو باندې کار کوما مال دې غریب سړی نه راځي نه کار کوما دا مردان بابو سیب دې د
چې ډیره غریبی معمولی کاری 15000 لوټ پغدی نور زما کار د یو لاکو نه والی تر 50000 ما د وښه زغه ستا اشتهار لنیم راغلی کنه نه زستا سو دلاله ما زه همیشه تاسو غلط ثابت کوم زه تاسو ته غلط وې ما درته ویلو چې غلط ستا دې کار ته زه غلط وې ما ته ور ستا ته ته زه غلط وې ما هغه پرې ده یو من تا اول ما ته وی ما غلط څنګه ثابت چې ثابت تنه کوم پوزه برته راکړه ما ته وې ما غلط ما څنګه ثابت یو من نه نه تا اوس ما ته وی چې دا مال بنگالی راکړه په دوبۍ کې په جیل کې بابا غوښه بالکل تا وی د بنگالی راړلو پرې ده مراړلو ضرورت نشته ورته ته ماته چې دې بنگالی ما ته علم نشته چې مسلمان دی که کافر دی اوس وی چې د بنگالی زما استاد جادو ما دا غنی زده کارم ته هغه صحیح شو بالکل ته دروغ ولې وې څنګه دروغ تا اوس ماته چې ما ته بنگالی پته نشته چې مسلمان دی که دا خبره ده دا ز استاد زما چې دی دا زما د سکر دی استاد سکر دی د سکر دی دا چې دی نه دا د دوبۍ په جیل کې یو سکر استاد نه جادو زده کړی بالکل جادو په اسلام کې اول تا په خپل خپل چې کم سره جادو کې د ایمان نه ته څه ورور نما پچا کړي سما تا کا سو خیا په دې الکو کو جادو کړي په دې باندې ما ستاسو د مطمئنه نه لپاره وکړو چې تیر دا خیر کړي په دې باندې کو جادو کارونو کو ما تاسو دې 3 غنټې کې ستنو نشانه علي ستنو ما په کړي له خدای غوړ یو خاغه چې خدای نه وایي انسان نه وایي ما له دې جواب راکړه عدالت پتا صحیح خيږي چرته دې نه خيږي خیر نه تلګ تلګ وکیلا ای بای بای تا غلې چا غلې غلې کې مې راځه دا پروګرام راټول زه دا پروګرام راټول بیا دې کوي کنه اے دې کې زه د اخیری خبره کوم عدالت ته مزو کنه ته ګرمې کوم ته غلې شې زه نو په 13 تاریخونو کوم درته شوکت مې مارای سر کړی درته خبره شوکت ته چې هغه نو ستا سیبر اگر کړی دا ستا سیب پرون مو په عدالت کې ما غته ما ته زما بیٹک تر غلې ورونه زه خو نه راغلم دا نه ایرور مې ستا چې کوم خبره وکړي ته غلې شې ته غلې شې ای ته جادو پیغمبر ابو بکر چې بغیر خیره کې و چې الحمدلله په ونه کدرمنو څنګه چې تاسو د پروګرام کې وکتل چې دو داوی لرلې د جادو چې سبا جادو کوماو دا به کوم هغه به کوم زما د ټیم په کس باندې جادو کو تاسو کتلو جادو چې کلا اثر ونکو نو بیا باندې وکړه چې دی کې بل لس ورځې ټیم درې ورځې ټیم د درې ورځو نه پس لس ورځې یادولې حقیقت دا دی چې جی دا پراډ او دوکا دا مداریان دی ناستی وهم درا چې زه بدا وهم چې انسان په مچه اوچی چې مار ورته وخایا نو هغه وهم خرابوي شي دغه چې کله ته په انسان د جادو ډازو کې بیا چورته پتا جادو کوم انسان وي ریږي د وهم نه قدرمنو دا ټول وهم دی زنه منم چې انسان به مسلمان یو 15 وخت مونځ او داس کې او د الله کلام به وي تلاوت به کوي هغه به جادو اثر وکړي دا ټول ډرامي دی وهم دی پراډ دی دوکا دا یو خاص کومه جادو کون کې مسلمان نشي کېدلې قران ټوله شفا ده د بونیر ډیر پښتانه خلک دي د غرون ته یو خاص حکم چې ستاسو په علاقه کې ناس تغه جادوګر ما خو دعوت ورکو د کلمې چې کلمې وایا ایمان دې واپس تازه کا مسلمانې په غلطو سره خو هغه نه مني د چا هم نه مني دا غي اورور پکې زمونږ سره ډیر غټه جګړه موکړه خو موږ بیا هم خاموشي اختیار کړه په وجه د دې چې د دین خدمت کو جی دا تاسو ته روان دي کو چې دا پراډ او دوکا دا د خپل مال د خپل زنانو عزتونه بچ کی چرې هم دا خلک ایست نشي کولای چې سم کوي الله یې کوي تاسو قتل چې زما په کسي خپل ټول منتری ویلې ایسمونو شو جی ټول پراډ او دوکا دا د سره ما شاهد خان شاید اجازه راکې ته الله فامان.